ये कुरान का तर्जुमा है। लाइक करे, शेयर करे अल्लाह के रज़ा के लिए। इंग्लिश में भी, उर्दू में भी, पश्तो में भी मुफ्ती साहब फरमाएंगे। दोस्तों, आज हम सूरत बकरा की आयत नंबर 47 से 50 तक सुनने जा रहे हैं। वो आयत जिनमें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को याद दिलाया कि उसकी नेमतें कितनी बड़ी थी, मगर इंसान फिर भी भूल गया। आए हम भी सोचे कहीं हम भी तो भूलने वालों में से नहीं। इन आयतों में अल्लाह ताला ने हमें माजी की एक ऐसे कौम का वाक़या सुनाया जिसने अल्लाह के वाज़ेह एहसानात के बावजूद नाफरमानी की। ये सबक सिर्फ उनके लिए नहीं बल्कि हमारे लिए भी है। आए अब हम इन आयतों का तर्जुमा और मुख्तसर मफहूम सुनते हैं। हमारे पाकिस्तान कराची लांडी तौहीदाबाद कॉलोनी नवाज शरीफ स्कीम के सामने उस्मानिया मस्जिद वाले मौलाना मुफ्ती सईद शाह साहब पश्तो में भी, इंग्लिश में भी, उर्दू में भी तर्जुमा फरमाएंगे। आप लाइक करें, शेयर करें और अब आगे तर्जुमा सुने। वस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, जान क्लक कई पमानजो और पकोलु द सबर, वाक़ीमुस सलाह व आतुज़ ज़कात वरकऊ मअर राकिईन। दा हुक्म हम यहूदियान दले अगर खिताब अभी तो शुरू दे व आमिनू बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़न लिमा मअकुम, कुरान ईमान रवड़े वला तकुनु अव्वल काफिरिन बिही दा मकवई वला तश्तरू मकवई वला तलबिसुल हक़ दा मकवई वाक़ीमुस सलाह मुज़ कायम कर ज़कात वरकवई। नो खास किताब यहूदियान दले वो यहूदियान की दा मरज़ चे मुज़ बैठो को रुकू बैनो बोला। नो अल्लाह फरमाई चे कुल शान दे मुज़ मकवई वरकऊ मअर राकिईन, द मुसलमानानो शान दे मुज़ कवई चे रुकू बगे उन कवई। उस दी देना या बनी इसराइल तरगीब हम दे और शपक किस्म खिताबुना दी देना शुरू की बनी इसराइल का और दी की अत नेमतुना को अज़ाबुना जिक्र की, अत नेमतुना जिक्र की और को अज़ाबुना। या बनी इसराइल ए अलवाद याकूब अलैहिस्सलाम, ए यहूदियानो उज़कुरू निअमती अल्लती, याद कई नेमत जमा हगा अनअमतु अलैकुम जिमा गड़े देता सुबने। गण नेमतुना अल्लाह करी दी बाकी जे बजेरा दी टूल कुरान डक दुनिया की दाया वाहिद कौम तेर शवे दे ची अल्लाह डे अल्लाह मन डेर ग्रानो ज़का ची दा अंबियाओ अलवादो तो अल्लाह टूल कुरान दीन डक गड़े दे। या बनी इसराइल ए द याकूब अलैहिस्सलाम अलवाद उज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, याद कई नेमतु नज़मा चे माता सुमनी करी दी व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, और मा गोरवाले दरकड़े देता सुलरा अलल आलमीन पटूल मखलूक़ात द ज़माने इस्तासु। ए द दुनिया यहूदियानो तासु न अलावा ची दुनिया के सुमरा आलम दी सुमरा मखलूक़ात दी पटूल तासु मा गोरा करी है। व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, यकीनन मा गोरवाले दरकड़े देता सुलरा अलल आलमीन पटूल मखलूक़ात द ज़माने इस्तासु। दी उम्मत को अल्लाह फरमाई कुंतुम खैरा उम्मा, तासु गर उम्मत के बनी इसराइल पटूल आलमीन गरौ खुदाहा का आलमीन दी ची बनी इसराइल नमक की दुनिया की तीर शुरी दी और मन खुरुसुरा बनी। या बनी इसराइल अज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, अनअमतु माज़िदा व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम दाहुम माज़िदा, यानी तासु नमक की दुनिया के सुमरा खलक तेर शवे दे पदे टूल तासु मा गोरा करी है। नन के यहूदी और ईसाई और अंग्रेज रापासी और दा ददी आयत नदा खबर कई कि मुख पटूल गोरयु अल्लाह कुरान की वेली दी व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन, नुमंग और का जवाब दिवायु कि दीन आलमीन मुरादी वहाँ आलमीन ची दुनिया की मख की तीर शवी और नबी अलैहिस्सलाम को रुस्तुरा वाले व अन्नी फ़ज़्ज़लतुकुम अलल आलमीन,
او ما غوره کړی تاسو په مخلوقات د زمانه تاسو واتقوا یوما او یریږئ د هغه ورځ واتقوا عذاب یوم او یریږئ د عذاب د هغه ورځ لا تجزی فائدہ باورنکی نفس یو نفس عن نفس بل نفس تا شیئا ذرا هیڅ یو نفس با د بل نفس پکار رانشي هیڅ یو پلار با د زوی پکار رانشي ګڼ تاییدات دي رستو برازي واتقوا یوما لا تجزي نفس عن نفس شیئا ویریږئ د عذاب د هغې لوی ورځ چې فایده به ورنکړي یو سړی بل سړي له شیئا ذره ولا یقبلو قبول به نشي منها ددنا شفاعت خلاصېدی شفاعت شفاعت سفارش ولا یؤخذ منها واب نغستی شي ددنا عدل سفدیا سپیسی ولا هم ينصرون او نبد دی امدادو شي دنیا کی کيو سړی مجرم شي او دې قید شي بند شي مدخلاسی سلور طریقې دي یا به یو سړی په خپل تعلقات خلاص معتبر سړی به خان به نواب به د علاقې مشر به نو لاړ بشي خپل لا مجرم مخلاص یا به یو نیک سړی عالم به خلق به قدر کې نو دې بلاړ شي ایسه چوب ورته وي حضرت سے تاسو راغله زه دې پریدم نو دنیا کې یو سبب تعلقات دي بد تعلقات دي یا ښه تعلقات دي پدې سره خلاصي دي او دوی یہ سڑے ہوئی دے پریدا او دد پځې زما دا بل کس واخلا داون کې دي دریم دا چې دې ورته وي دا پیسې واخلا رشوت ورکی او سړی خلاص او کدا درې واړه خبرې نه کیږي نو بیا زور دی ځان سره ډېر خلک بوزي قام بوزي تاړه ماته کی خپل سړی خلاص نو دی آیت کی اللہ وی چې قیامت کی نبد سړی تعلقات پکاري او نبد یو بځه بل سړی نیولې کیږي او نه بچانه پیسې اغستل کیږي پیسې خو باندې او نه بد چا زور راځي نو څنګه به خپل سړی خلاص کړي واتقوا یوما لا تجزي نفس عن نفس شیئا او یریږئ د قیامت نه چې نه به پکارېږي یو سړی بل سړي لره هېڅ ولا يقبل منها شفاعت او نه به قبلېږي د دنا شفاعت معتزله مطلقا د شفاعت انکار کوي چې شفاعت نشته داسې نه ده شفاعت شته دی انبیا به شفاعت کوي علما به کوي نیکان به کوي قرآن به کوي روژه به کوي شفاعت شته دی دلته کې چې کوم ځای کې نهي راځي نفي لا يقبل نو دین شفاعت قهري مراد ده یو سړی پیر صاحب دی مرشد دی او خپل مرید ته وایي چې دنیا کې څه کوي کوه زه به دې خلاص کړم دې ته وایي شفاعت قهري یو پیر یو مرشد قیامت کې د الله نه خپل سړی په زور نشي خلاصولی دې ته وایي نفي د شفاعت قهري چا زور به نه چلیږي دا سینا چې دنیا کې مونږونه نه کوي بيدی نه ګرځي او پیر صاحب لمن دی نیولې نه او پیر صاحب ته دا چې په آخرت کې خلاص کړ هیڅ څوک دې نشي خلاصول شفاعت شته ده او دلته وی ولا يقبل منها شفاعه زبردستی قهرن جبرن د شفاعت بچا نه چلیږي په الله د چا زور نشته واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ویریږئ د قیامت درز نبا فائدہ ورکی یو سړی بل سړی لا هیڅ مسلمان و کافر لا فائدہ نه ورکی پلار بزوی نه ورکی خاون مخزی نه ورکی ولا يقبل منها شفاعت نبنچا شفاعت قبلیږي ولا يؤخذ منها عدل نبنچانا فدیه جرمانه رشوت اغستې شي
ولا هم ينصرون نه به چا امداد وشي. اوس اته نعمتونه ذکر کړي. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ کله چې ما خلاص کړی تاسو اے الواد بنی اسرائیل د خطاب دی. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ کله چې ما خلاص کړی تاسو من آل فرعون فرعوناننا يسومونكم رسول بيتاسو دا سوء العذاب سخت بدترین عذاب سزا يذبحون لالول بي ابناءكم زامستاسو ويستحيون بريخل بي نساءكم لونستاسو. نساء خزي دوي ومراد دنا لونه دي لونه بيوامستي في المعال يعني رستو بیا خزي شوي. ويستحيون نساءكم بريخل بي زنانستاسو. وفي ذلكم بلاء من ربكم او قدی مذکور کی تاسو لرا امتحان دے بلاء آزمائش دے من ربکم طرف درب تاسونا عظیم دیلوی. یو نعمت دادے چې ما فرعون نخلاص کرے. دویم نعمت وَإِذْ فَرَقْنَا کل چې ما وشلو وَإِذْ فَرَقْنَا کل چې ما بیلگو بكم اے لکم تاسو لرا البحر دریاب. دویم نعمت زما یاد کړئ چې ما تاسو له دریاب وشلو دریاب می سری کو دریاب می جل کو بحر احمر او بحر قلزم دا د دنیا غټ دریاب دی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ یاد کړئ هغه وخت چې ما جل کو سری کو تاسو لرا دریاب. فَأَنْجَيْنَاكُمْ نما بچ کړئ فَأَنْجَيْنَاكُمْ نما خلاص کړئ. دا دویم نعمت دی. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ غرق میکړو فرعونیان وانتم تنظرون او تاسو قتل. رستو برازی فرعون الله بار راويستو دی بیاو پیرو دا سینا چې فرعون دلته ډوب شو او څو وخت پس بیا راوځي. وانتم تنظرون تاسو ورته قتل. وَإِذْ وَاعَدْنَا یاد ته هغه وخت چې ما وعده واغستلو موسی علیہ السلام نا 40 لیلة دسلیخ تشکو چې لای کړه. ثم اتخذتم العجل بیا تاسو ونیوسه اتخذتو دا دو مفعول غواړي. ثم اتخذتم العجل الها موسی علیہ السلام لار چې لیلا او رسو خپل رور هارون علیہ السلام قوم کې پرې خو چې د دې خیال ساده دی گمراه نشي. او سامری لوی بېمانه د قام نه کاری را جمع کړل هغه ته ور بلک هغه نه اسخه جوړ او خلک به شرک اخته. یاد کړئ هغه وخت چې ما وعده واغسته د موسی علیہ السلام نه صلیح شپې بیا اونې ول تاسو سخیلرا اله من بعده رسول د موسی علیہ السلام وانتم ظالمون تاسو ظلم وکړ. ثم عفونا بیا مینه بخنه وکړه. دا دریم نعمت دی. ثم عفونا بیا مینه عفو وکړه من بعد ذلك رسول دینا لعلكم تشکرون خامخ چې تاسو شکر وباسئ. لائک کہے شیئر کہے دا اللہ درزا دا پارا اور سبسکرائب ضرور کہے اور پا کومنٹ کے ضرور ماتا خبر ہو کہے چھے ویڈیو خدا یا سا غلطیانی دی پکے ځکه چې ستاسو مشوره ما د پاره ډېره زیاته فایده نه کده او څه قسم مسله یې پکې نو ماته وایي چې دا کار پکې صحیح نه دی یا داسې دی دا داسې دی او که ښه نه ښه خبره وکړئ. صحیح ده. الله پاک هم خوشحاله کا. الله پاک هم په دنیا او په آخرت کامیاب کا. الله پاک هم حج او عمرې دپاره قبول او منظور کا. الله پاک هم په بدن کې څه قسم بیماریانې یا د مور پلار رونه خویندو د رشته دارانو په بدن کې څه قسم بیماریانې د هغې شفا راکا. الله پاک هم کاروبار کې برکت واچا. الله پاک هم د حلال رزق راکا. الله پاک د صالح الواز راکا او جس د چا چې الواد دی هغه صالح او نیکزاده حافظ قرآن علما جوړ کا. آمین ثم آمین. معلوم دعاګانو کې یاد ساتھ. ویڈیو لائک کرے اور شیئر کرے د اللہ درزا دا پرا. اللہ خوشحال کا.